grande. और जो किया बोलो तो रे और फाइनली द स्पारसम गीता यानी जैसे पढ़ के तरह जीत अपने समय पांच उसके स्पारसम ताजे पढ़ तो भी समय स्पारसम तो भी और ऐसे हो जाए कि मरवा के औफात दे ला दे ऊपर दागे उस भी आप ऐसे हो अपन पिंजल लो सिपारे अपन स्पार सिपारे याद करें अरे यो इस्तेमाल होता है मुंगे उस तो आगे था ना अगर हाफिज हो या खुम्बला दस्तार बंदी हो अगर हम दस्तार होते हैं ना जिस पांच सिपाही याद करें अगर और आने को इतने लोग पट के होते हैं मैं बोल सकता हूँ कोई मैं योजी आप ऐसे रहते ये दस पांच सब मिले नाजिजान आज भी कोई दास के मत ही क्यों उस जनाबे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वर्दे माँ आना बेतारील जुलुस्तुन के नेमा وبيعتنا محمد رسول الله واخبرنا وانما بعثت معلما وانما بعثت لاتمم مكارم الاخلاق بل كفر ما اوتيت علم الاولين والاخرين ما تدا اولين بيغمبران علم او ما تدا اخرين مجتهدان علم راكري شرد یعنی سابق پیغمبران چکم علم دنیا تو ورکلو دا اغی خلاصہ ما تا اللہ راکلے دا اور پا مستقبل کے کم ملتہیدین چی پا اجتہادات گئی نظمات و قصور رو با استنباد گئی دا غیر علوم و علامات را کری یعنی زد اغیر مستازم زدی مستازم او دید علم الاولین والآخرین تل جان تکو رخ پر زید دا را رسا را پاس تو زمان کے دور مشر ہیں تو دے بیگام را گیا آگا تو زمان کا علاقہ کی الدرانے واپسی نوار تو اس کو کینا میں جب جانتا مخ کی راشا تو وہ زمان کے انجڑی نو فرمائے ہوتے تو علم الاولین والآخرین اللہ تعالیٰ ماتر اولینو پیغمبران دا علم نچوڑ را کرے دے صحیح او دے وجمات ہو گوڑے زمان پہ تورات ایمان شتا کنیشتا او پہ حضرت موسیٰ او پہ زبور میں ایمان شتا کنیشتا او پہ حضرت داود و صحیفوت ابراہیم میں ایمان شتا کنیشتا او پہ حضرت ابراہیم و صحیفوت ادریس میں ایمان شتا کنیشتا او پہ حضرت ادریس و انجیل دا عیسیٰ میں ایمان شتا کنیشتا او پہ حضرت عیسیٰ بلی وجہ دار چیز دقی طول کتابون و مضامین او دا آغی خلص دے قرآن کے اللہ رسول پاک تا بیان کرے جدا دا آغی نچوڑ دے دا آغی سمرائی شیف دے دا وہ صحیح ماں چکم ہے تنم تلاوت کری نا آغی کی بے او بے اللہ تعالیٰ او فرمائے جلذین اتبعون الرسول النبی الامی اللذی یجدونہو مکتوبا عندهم فی التورات والانجیل او بل سے فرمائی جهو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا محمد رسول الله الله تعالى رسول پاک تسلیو کی جکل سہیل ابن عمر انکارو کو وموعد حدیبیا باند دسخط کرونا چھنا زدی باند دسخط نکو دی ڈاکومنٹ باند دسخط نکو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ دا اغیر ڈاکومنٹ ابتدا کیوں نہیں کر بسم اللہ الرحمن الرحیم نو سہیل ابن عمر ٹوک کو ویزو کو ردی کاغذ بان با دسخط نکو مرکری اولی نکے ویمونگا اللہ منو و رحمن و رحیم نمو ذکر دا صفات دا اللہ تعالی ڈیلی گیٹ کری دی نور و خدای آنتا ویمونگا ردی بیت اللہ کے دریس و اشتیتا رحمن و رحیم پرتے ہیں نو چه داو مغیر اللہ لورک نگار که که گام بسکی دا خود دا سیر دشنی لکی پا دیتی دا خود یا ڈڈ پای پونه دیتی نو ایسی گوره نمان نبی علیہ السلام در تیلی دوی دا الرحمن الرحیم دا محوکا او اللہ بانی اکتفاو کا چکل تا اللہ بے مون کنی ہوئے لی زور سر سوائی اشہدو اللہ الہ الا اللہ مُنْدَاقَوَائِ كَوْجِ مَعْبُودْ بَلْنِشْتَ مَگَرْيَوْا اللَّهَ دَي صحیح نفس چھتا اللہ دا علوہیت اعتراف دے بھوک ردے دے رحمان من رحیم دے من قحار دے من ستار دے من بب صحیح قاضی ابو اللہ سے چھتا پہ حیثیت دا استاز امنا پہ حیثیت دا عالم و دا امام
او په حیثیت د استاد د عمر نو د دې عمر چې د قران باندې پویږي د حدیث باندې پویږي د فقہ باندې پویږي د دې باندې پویږي د دې باندې پویږي د دې باندې پویږي ځکه کله یو تعبیر دا مشتمل وي په ډیرو تعبیراتو باندې نو د الله لفظ دا یو تعبیر د ټولو صفاتو نه شامل دی حضور السلام ورته دا قران کا بس دا یو الله لفظ کافی دی حضرت علی دا وسو نبی ادے کو کر خلی کرا جہاز ما اتفق علی محمد رسول اللہ و سہیل ابن حمری دا آغا معاہدنا چی پا دیبان محمد رسول اللہ و سہیل ابن حمر اتفاق کرد اتفق علیہ محمد رسول اللہ و سہیل ابن حمر او دا سہیل ابن حمر دا دیر لسان خطیب قال مکو بدے کسرا و کسر سر لٹے بلکات دا پاک لے گا او تاریخ دا وی چی سہیل ابن حمر چاہ سر اپا ٹیبل ٹاک اور میس کانفرنس مانے ناستے دے چاہ چاہ ڈیفیٹ کرنے دے دا تم رکھتے ہیں اللہ سان سنے دے وجہ نے قدرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دا خدر خلاف پر گیا اور بدی بیبل نو دا اللہ سان او فصیح سرے چی دے چاہ کنزل دین اگم پا تجوید کی کئی صحیح پا تجوید ہو دا مخارج پا اصول برابر کئی صحیح سرے در نور نور جی خلائے دے بس عزیزان محاج میں کون ستاز خدمت کی چوز دا سحیل ابن عمر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پسی بیڑی رہ بدر ویلی مسلمانان پسی بیڑی بدر ویلی دے دا بدر قیدیان ہو سکر دا بدر قیدیان کو لاس دے مستجو مات کی قیدیان کو لاس دے حضرت عمر را گئے دے ہوئی دے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوئی جے او دا اللہ پیغمبرا کمال اجازت را کے لیو کسر اسنانا چرا دا خدا خلوں پہ یو سبانی چرا دا غاہو نمازی چے اندر پارا دے بکواس قابل نہیں کی جرت راکی چې دا خو ولا په دې سکوم چې دا باجې تمه ولا ګټ وړ کم چې دا شه په کوم صحیح زموږ علاقه زموږ یو عالم مسنکر خو بلې دی خو ډېر نیک سره دا ما په دې احترام په نفر اجتماع ته هم څه وسته صحیح اذن نور پر دې حضرات مو سره اختلاف وې دې خو دې باندې لګور دې باندې خو دې کفر وای کې اسلام وای صحیح مشر عالم ډیر متقی سره زموږ دې علماء باندې احترام کوي یو وارد حضرت منوری رحمه الله دا غد خاندان یو سره را غیر سره دا لیونیس کی وزیفا دا دم کو سره دا لیونیس کو انا بیر مجربا دم وار سره نظام اتفاقا ناس تو معاکس کو مانا پیجن دخوی تعرف ہے کہ جزر بنور سے خاندان سره تعلق ساتم نزل عروس تو را اوچس سے مواغا بزرگ رومی ورطا را اوچس سے تو بیا زمون گا پہلے بیت ہوتے بنور سے خاندان سره تعلق ساتم صحیح ناجزان و حرز مکو استاذ خدمت کی جدا غب دی گوڑاواری کے باپون انا نسبت کو فلان فلان جاری سہیل ابن عمر سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ لکل جازام آئیت تفق علیہ محمد الرسول اللہ و سہیل ابن عمر داغ اتفاقی دا چپ دیبان محمد الرسول اللہ او سہیل ابن عمر اتفاق کرد سہیل بیا ٹوک کنا فما ذکر کچھ حضرت عمر میں چغاہ والا مات کا تاستا پتر دوار جیان سردار سو بے دوار جیان سردار سو بے وردوے غمرا کا میدان جنگ و میدان جہاد کے چکل دے کم بیٹن تو تدسر جنگے دے او دے تاسر جنگے دے نو کدی مڑکن روے نو اس حرج نو چکے جنگ کے سو گلاب جامر خونے تک سکے کتا تو کیا لوگان تک سکے جنگ کے خونے کی نوے کال تا دے مڑکڑے میں نو سہار اچ پکے نو کچھ کلتے جنگی پہ دیش نو ما تا حکم شوے دے چیز تو سو بے غسارا خیران جنگی پہ دیانو سر تا خسن سلوک نو ما معاملو کئی وردے وے عمر کے اجازت دے گو چی سحیل ابن عمر لا غافو نمات کا لیو کسرن اللہ اسنان یقدے وزما غافو نمات کی دیکھتے جنگی پہ دیدے کہ بندہ زمان باپ ہے
نن دنیا مون تو وی وی تا پھر سے پتا دیو نے خالق کی لوگ سڑے جو ٹول خالق تو خرسا مون دا زمون کا محمد پاک راہ دنیا کی انسانیت ہو اس طرح یہ مال اس طرح کی دیے لا کے تا سر زناور تاریخ مون کا معلوم نہ دے جے یورپ سے تاریخ دے ظالمانہ دی یورپ سے تاریخ دے فسادات دی یوسف سے تاریخ دے تو خون خرابے دا خو محمد راہ دنیا دا دنیا دے انسانیت ہو جے درفشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا جلی جانا دا نعت ویلے دیو بندو پنڈ تھری چند اختر جے درفشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا اور دل کو روشن کر دیا چشموں کو بینا کر دیا اور کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے پر کمولا کر دیا آغا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ جے غلام دے رنگ تو دے چھنڈے گٹی دی ویختے گمرالی دی پل مالک امیہ ابن خلف الجمحی پگر مشکو اچھے دے پاس اپنے گٹ دیگتی دی ویوار رو رو بی ابن خلف راگے از ما پس نکین استا مرائی را رہ دور زور برکا چیز ما ستر گی رو باتی ماس ابھی جی پری خودم ما تیو بلال ماذا تقول في محمد؟ لمحمد مطالق سوى صلى الله عليه وسلم ويزي دوم رفو تقريب كلم سيزي ما آواز براوتا فيما ورده لك وقران از ديكا نا وقران از ديكا فيما ورده اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبد ورسول عزيزا ددي دين آبياري بداس تكاليف وشهده اللہ مر صحابہ تعریف کی نوئی جی غرض میں کیا بتاؤں تجھ کو سہرا نشین کیا تھے غرض میں کیا بتاؤں تجھ کو وہ سارا نشین کیا تھے جہاں بینو جہاں بانو جہاں گیرو جہاں نارا دا خلق جی دنیا پہ آباد ہوا دنیا پہ خیشت ہوا دا خلق جی دنیا ہی لیٹ کو رہا دا خلقو جنن ٹول دنیا کے مسلمانان دا صحابو دا جماعت دو جی دی لیکن نبی علیہ السلام خبر بیتا لکھو دا جی حضور علیہ السلام دا حجت الوداع خود بورکا نو صحابو نے تبوسو کو چی علا حل بلختو کی طرف دیو کتا علا حل بلختو ما دا خدای دی سیئی او رسو دے خلقوی بلاو اللہ اصلا کتا پکیس کو تائی دیتا بیائی مقام خلقو توئے چی اللہ حل بلختو محدثین کو نکلی دی چی دری واری خبر تکرار کرنا گی کہ تکرار نشتا لو یا مجمع واقعی طرف پالا دیو قتل مخاطب دیو قتل دیو لیفٹ سائٹ دیو قتل دیو جی تکرار ہوگی چی اللہ حل بلختو وی تاسو دی جانب والا سوائے چی امادا پیغام ارسو گنمی دی رسولی قالو بلا واللہ وی قسم دے اس کو تائی دی میں دکڑی دوڑ جہان سردار اسمان تو قتل وی اللہم فشہد اللہم فشہد اللہم فشہد وی او زمان اللہ زمان گواش اگر کنا صحابو وی جمع کو تائی میں دکڑی تفدی گواش او بیا دے صحابو تو متوجہ شد وی فلیو بلگ شاید منکم الغائبا وی کم چی دی زیئی او زمان دا دین واقع لے دنیا دے او رسوئی دا دین واقع لے دنیا دے نو سمکار سے دا کابل شار دا دا شار پدی میس کی دا حضرت عباس دا نسی قبر دے بدل دا سکو وائی دا دین دا بار کام دا صحیح دا چائنا شمال کے مشہور زید اروم چی سوئی بات نمور دے صحیح دا دا کاروباریان خالے کے دیر پیتے دی اروم چی اروم چی سرا بدا خواوشا کی یو قصبہ دا اوا قصبہ کی یو خطہ دا دا غیر چا پیر فیمس دی ادا بالکل دا شہر فدا میس کے دا چھے کم زائی کے زمکہ پر انچو خرسی کم زائی کے زمکہ بینچو خرسی نمبر اول نمبر دیم چی مذہبی حکومت دے سنگا رہا سنگا حکومت دے سوشل ایس کم حکومت دے یعنی چیز دوان چی مذہبی حکومت دے دانا چی کنی سپر مذہب بانی یقین دے اس مذہب بانی یقین دیشتا سوشل اسلام دے صحیح خدا رہ دے صحابہ و کرامت دے او یا صحابہ دی آغاز ہے دفن دی دخار فلکل پر ڈاؤن ٹاؤن کی فینسی دی چاپی رکڑ دی او اللہ تعالی
د دوی د پوخ یقین د وجه د دوی کوم را حفاظت کړی دی چې دا 1500 کال تیر شو اخر دې ته اوس هم چې صوفینو چین خو سوشلست حکومت ته دوره هغه شرعي آداب باندې نه پوهېږي نو هلته ووټ لګولی دی چې اونلی فار مسلمز دی خدای ته صرف مسلمان بند کېدی شي اوس دې صحابه دلته څه کول دي سره چین خو هغه وخت دوره مسلط نه دومره کې جنوب میډن چاینا هغه زمانه کې میډن چاینا نه صحیح بلکہ ماوس دی پر ڈرائیور سره گپ لگو یاره چې کوم بازار ته میډ ان چاینا ما ورته مې زه داون لګم چې دا یو کاپی را لګو چې کو دا کاپی ډېر بلاګا چې څه شی ورته ورول لګي بس په ورته دې راي کاپی پر لګاو راځي زه راځم کوم کوستا خدمت کی جاری چند اختر وای چې در فشانی نے تیرے قطروں کو دریا کر دیا اور دل کو روشن کر دیا چشموں کو پینا کر دیا اور کس کی حکمت نے یتیموں کو کیا در یتیم اور غلاموں کو زمانے پر کمولا کر دیا آغا حضرت بلال چی آئے دا مقام او دے پی جندیش تو احد باندے لگا احد دا شعار کر دیا دغه ود مکی بلار او کمروان چې کوه د ډبول په خړ د ماشومانو په خندل او آی چې دې به وایو سي سمې کو چې دې به وایو ور پسې صحیح ماشوم په خوشاله دي ماشومان خدا سره نه وایي صحیح دا چې واسه مزاح لیکلې دي وې د افغانستان نه وسره راغله ما چې وسره راغله نو دا تر تاسو یې کیسه خانه باندې کې لاوري باندې نو دا لاوري والا په دالوا ملوا تعلق له سفار په دې پټپات باندې حقیقت نو هغه به دې داسې خیراتي شي چې یو څوک دې ځان لري اخلي صحیح ساده سره به چې څوک دې نو ځان لري اخلي نو هغه به دې دوه دانې ګلاب جامر راغوسته نو په دې واچو دکاندار وې به غل وي دا نه کې فري اجتهادي خطا کړه په اجتهاد کې خطا شي صحیح په اجتهادي خطا کې کولی وره شي چونی ولش نو بازار والا وی خر را ولی نو غریب په خر سوچ او چې په خر سوچ کوي ډول والا را ولی نه له بیا و دم ای ما شومان را جمع کوي ما شومان به ها چې ور پسې والا صحیح نو دې مخ باندې ور دور کړی نه کوي صحیح په پد غلط وسه زاوا هغه غریب غلط نو مجتهد خطا شو صحیح نو بعد دې راځي به کوستا خدمت کې واپس چلاړو کا بل تنه تپوسو ته دې دا په خبر څنګه خار اغور دی خیلی خوب است دیر خخار دی سچ دیر خخار دی نہ اغه ورته چي دا سنگ خخار دی وی حلوا خوردم مفت سواری خر مفت وطن دم مفت وشور کو دا کان مفت وی دا س خخار کې دی وی حلوا هم ته مفت خوري و خر به هم مفسور کې ټیکټ دل نه کټ کې صحیح اوی ګورکی ورته هم غګی یعنی یو موسیقي تنظیم دلا مو کی اوی بلان د مشمن نه د سر شور او کوي اوی دا ډوره خوشاله ما ترا کوي چې حلوا خوردن کو ها وسوالی اخر مو مدام ته مو وسره کو دغان مو پاتو دی راز مې کوستا اس کې نه یې جان ته مخې او دا قاضی ته کوم خبرو کې بیوټی پارلر مفت ناغا حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ چکل حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا بدر میدان تر آگے نو صحابو دے وی نم آن خلق را غل دے چی سور پا بلال دا چاپی را ولادو خمدابے کولا دا پٹار چر عذیت بانے با خوش آلے دا وی نم با بلال تے وی عزت ورکو بلال تا با یہ وی عزت ورکو افغانستان کی جہاد سور مگم کلا کلا کچھ کلا جہاد ما روسیانو سره نرد چې بل سپی ګرځیدو جلجان نو کله کار پاسره صحیح په دې رډز ځای ته ورسو بلاله مو ته وایي چې دغه تیم دې پر رډز ته رې څه کلاله نو لګم دې کلاله مل ته بس ګولای په مہاراجی نو ما ته بیا د تیفو بهدا ما یو مجاهد بل مرګري ته ته بیرم سره جهاد ده نه ورته نه یاد ته کوي چې نړۍ سخت دی ریګه او وی جن کو لاغه زای ما ساده توکي نا اور ته پورا سړی ترغي یریږي سو پیدا نه عمل تاسو پورې نه تلې وی چې میدان عمل ته سړی لږ شي ابد به ابد ختم شي هغه ورته یره زما په دې ځین کې خدشات چې ګلون نو مړی گا صحیح خو بار ته دې مطمئن کې اوزان سره یی چې مو ته میدان جنگ کې مخام یو غش راغه او هغه شو مغوزر وغلا چې یو قابل پیدا شو نه نا غره اره دې نوې ملمه په دې سره کې نه نوات اوس دا زوړ مرګ وی چې خدای خو زبه لګی دا نو تاسو په عذاب وره زور اب دې وای چې بس مرګ دی اوس غریب به هوښ
در اوچت کم ځای چې کیمپ کو میډیکل کیمپ هغه یې لرا اوسته ډاکټر صاحبان کو راځه مش صحیح اوس هغه یې خدا سے بے ہوش افروت دے دے هغه یې سپورت کوي ډاکټر سے سے چل دی به څه پتہ کې دنه خود خدا شان دې خدا خپل فیصله نو پس دی ولګی دا او یو اوس شرمېږم ورته ځکه مور پلار ته مورم ویلی چې هیڅ نه کیږي تا صحیح ناقی ورته بس ټیک ته خدای دې خیر وکړي الله تعالی دې ولې شفا ورکړي ورته ډاکټر سے ما ته دا وایي چې ټیک کې دې شي نو یو ډاکټر سے ورته وایي وی ګوره زه وی تاسې کوم چې دا سر به ولا کولاوم ځکه دا نشدار ورشه دې ظلم چې ستوي قران کریم کې ولن صاحب ول ازلم وی دا ظلم وی ظلم دا خو نشدار دی نو وی دا سر به کولاوم نو دا غشرا اقلم نو یک ماسکو اور سرانہ نو بیا خو خدای بچ کی او که ماسکو اور سرانہ بیا بچ کی دل ممکن دی نا غستر کی کلاو کرے وی کدا مزغو خبرے بیا خو ڈاکٹر سے ابتدا سے راہ کا زکا کدی کا پرائی کی مزغو نے دے خدای والے شروع کرا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ توین البلال یو عزت ورکو بلال لب او دا دا طریقہ خپل کی جمعیت و عالم دا طریقہ خپل کی او جمعیت و عالم دا خان تا بیر گڑی گئی کہ خان جمعیت کی شاملی گی نو دا سورتا گٹ شئی نو خاق پر دا خدای بی خان راولی خواہ خان کو ٹکٹ دا پار راولی چی ٹکٹ بی اور خیش بیتا دا بکم گنگا نام ہوئی مانا کہ دیم راوز دے سلے دے خدای را پارا توڑا راولی دا صحیح خدای را پارا خواہ کمان سلا بی حبیب اللہ کو خدای را پارا وال خواہ بدلک جلی جار را سلا خوڑا ناظرانو عرض میں کوئی رتاز خدمت کیے کہ اس چاہو وال پڑھ لی اغیل اہمیت ور گئی اغیل او مقام ور گئی اغیل عزت ور گئی قرآن کریم کیم اللہ تعالیٰ فرمائی چی لا یستوی منکم من آمنا من قبل الفتح و قاتل اللہ تعالیٰ فرمائے کم خلق جد مکے د فتح کے دو نوڑان دی ایمان راوڑے پتاو پیغمبرا او تاثرے ٹول مسائب و تکالی برداشت کری دی لیکن مکے جوان دا خود مسائب اللہ کو حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سپل مولا با دو اور پر سروٹ کو بانے واچو حضرت عمار ہوئی چه اغا سروت کی بزما در بدن پا فیکس او پا واز دا ویلی که دو بانی مریش وی وی جناب رسول اللہ پر لار روانو حرم سر بہرد صفا خوا کے زدیخ پر مالکانو پانگارا چولو ازما دا وقی بوئی تو ازما دا وقی بوئی تو وی جناب رسول اللہ چه زما دا کیفیتو کتو نو وصف اس نرسید چه تو خار سر جنگو کی سر مبارک پانے سادر واچو وی یا نارو کونی بردن و سلامن علا غمار ابن یاسر کما کن تالا ابراہیم وی او اورا تاکی ابراہیم کو گرزی دلے خو اللہ دا پار گرزی دلے تاغت اس کو گئی نو دے عمار خون دے سے اغلا کرے دا نے پچا ڈاکا چھو کرے نے سوک مکڑی دی نے دہشت گردی کرے دا نے بم کلاس کرے دی نے دا کری دی نے دا اے خوشتا دا پارا زاری جو اللہ انو بے او اورا دبا نے انتا سی یکش لکا سنگا چی ابراہیم بانی یکش لکا سنگا چی او اللہ من فرمائی چی آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا کہ آج بھی ہو جو ابراہیم کا ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا گننم دے ابراہیم گلنی ایمان پیدا شی ادا اور بھی ہم گلستان کی دیش ابراہیم گلنی ایمان پکار دے خدایا غلے خدایا غلے کہ قوت کم شوئے دے حضور سروائے دودا بخور اگر پاروں نے پختی ہو شاید مولانا عبداللہ سے بھی راجی میں خبر کہی چی دن امرودا تشخانا ور تا گلزار شوا دن امرودا تشخانا ور تا گلزار شوا چی کردار دا سلنو پا خلیل کی ابراہیم کردار دا سوزی دونو لہذا اگر اور ور تا گلستان شوا وی دن امرودا تشخانا ور تا گلزار شوا
چه کردار د سر نو په خلیل کې او کلیم نه دی چې بشي د نیل نه پورې کلیم نه دی چې بشي د نیل نه پورې د فرعون موزی بزی پر دی نیل کې د حضور پاک صحابي دی دا سفینه نومې دومره مشهور ده چې اصلي نوم کې د محدثینو اختلاف دی او د دې سفینه په دې بنیادي سفینه وایي کشته یې ته څه ته وایي نو دې چې په سفر کې روانو صحابو سره د شلو صحابو بوټ بیا په شا چورب په ګړندې ګړندې به روان نو صحابو بیا دې سفینه ته زموږ کشته یې او هغه هم په دې خوشحاله ده ویل سفینه تو صحابه او سفینه رسول الله زه د الله د پیغمبر کشته یم سامان زه د الله د پیغمبر د صحابو کشته یم سامان یو سفر کې بوج به زیات وو نو دی د لشکر نه او ملګرو نه رستو پاتې شو او ځنګل کې سفر وکړو په افریقا کې صحیح اوس دې تیار کې ناشته دی یو زمری ور طرف ته را روان دی راته چې بس په دغه منډه کې هو او سړی لاړو دی ورته پاس او د زمری سترو کې سترګې واچولې استرګې وی تذکر یا غزن فریاد کا او زمریا انا سفینه رسول الله زد محمد رسول الله کیشته یم دا سفینه یم اگر سفینه وی دیرا غزا ما خو کی رندن سر کی تو ده احترام ہو دو بی اما تا لکای والا سائن لینگویج بانی زا خبر کن جما پسی راز را نو بی زی پا اگر گد و وڈ اللہ رو باندی راو رسلم چکم زیم بلگرو آرام کو آگر دائی پیر راو رسلم دیو اپس دارا نو فرمائی چا آج بیو جو ابراہیم کا ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے انداز گلستان پیدا فضیزان زمون کی یقین نجو بھی که زمونږ په خدای دور یقین جوړ شو دا که په لس زر روپۍ چې موږ سره یقین جوړ دي باندې کار کوي یا نو کړي ټول به حل شي یا مثلا ټول حل شي خو زمونږ په خدای یقین کامل نه کوو پیسو به زور سره اسې په دې داسې خاموش کو دي درې خبره خو موږ له سیده خو ویلې نشي علامه فرمایي چې یقین مثله خلیل آتش نشینی یقین مثل خلیل آتش نشینی یقین اللہ مستی خود گزینی اور سنے تازی بے حاضر کے گرفتار غلامی سے ہے بدتر بے یقینی تو کلے کلے تاس تو آئیں وہ مردوں کو قرآن و حدیث بانے میں کوئی گئے اردو خوب بولے گئے ہاں کوئی کنا کوئی گئے نمائے دا اللہ مرا کلام بورے یو ملگر رہتے ہوئے قسم دے مازان لکولیات ایک بار واقع سے خدای قرآن نگران دیا بیس پا پتے لکوئے کہ میں چاہتا گمران ہوشا نا اللہ بھوئے چی یقین مثل خلیل آتش نشینی یقین اللہ مستی خود گزینی سنے تازی بے حاضر کے گرفتار غلامی سے ہے بدتر بے یقینی اللہ تعالیٰ نے منکی یقین پیدا کی غلامی نوئے اللہ نے منکی اللہ توفیق مانے دے تو مسئلہ توفیق کو اللہ احمدہ نعرف میں کو استاذ کے بدر جو اللہ تعالیٰ فرمائے هو الذی ارسل رسولہ بالہدا وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ سُهَيْل ابن عمر دانگل بے زکر کاغذ مانے دسخط نہ کو زکر من خودے رسول اللہ نہ مانے نو کلان دے دے کاغذ مانے دسخط کو کو جب دن دے دے دن سر رسول اللہ بھی کلے دے راکھو توصیف دے دے رسالت دے زمان خدا عقیدہ نہ دا صحیح ما بے کہ کافر ہوں خو منافقت نہ کو منافقت نہ کو من خان تو سر استعمال کو سبا قسم قسم نکلا زمان دسخطی ایو بیا مسلمان کنیو زمانو لس در روپور پارا دو خدای پر نمو قسم اوکا کنیو لگزور سروائے کونیے زکا چی ایمان و عقیدہ نشتا خدای بانے عزیزان نو سہیل ابن عمر ہوئے چی سکر دی کاغز پانے دسخط نکو رسول پاک حضرت علی تاوے امخو یا علی محوے کا حضرت علی پر جبا خسولی کو قلم ادا سیونی سکر نیکن پیغمبر علیہ السلام پوچھے دے دا کٹ کرو تے تیار نہ دی اے کٹ کرو تے اس انت یا وے دراز واری دی کہ اللہ نے الرحمن الرحیم پر آسانے مخلوق
خود محمد رسول الله نے رسول الله محقور ته تیار نو صحیح دا خو ترجیح ده محمد نه الله باندې بظاهر نمونگو نه نه ده لفظ الله کفایت در رحمان و رحیم قد قهار و ستار ده هر سکو خو لفظ محمد کفایت در رسالت و نبوت نه کو نا غوږی کدا لفظ رسالت ختم خو بیا اس کنه بس محمد ابن عبد الله دی وجه هغه قلم داسې چک او نیمه خو کو نبی علیہ السلام ورته ما تراک نا غزای په خپل په نوک مبارک باندې داسې مخ وکړ داسې وکړ ویدی صاحب لیک ابن عبد الله سيدا محمد بن عبد الله دی رسول ابن عبد الله سهیل ابن عمر دی په دې پر اعتراض هغه زمونږ سر تاج عبد الله خو زمونږ مشر عبد المطلب په ټول مکه سردار زمونږ خدا سره جګړه په دې یو لفظ پس رسول الله نا رسول پاک صلی الله علیه وسلم زړه کې په ډیر قدرت دی چې خدای دې رسول الله لفظ د پاره ما والټه کړو زما صحابه والټه کړو شهیدان شو دیر اثر جنگونه وکړه ما یې مقابله وکړه الله دې د پاره ما وطن پرې خود رالم مدینه کې دیر شوم خوستا حکم مخه کړو حضرت خود درد دی بعض اوقات یو بندې او خبر اومړي حضرت دردی وی مانی حضرت دردی لگا وا اسمبلی کې تاسو قانون منظورو نه یو پیپلس پارټي وان لیډر پکې و جوړ او یې ته کې ووټ دا وی د پارټي امانه ته نوور میکو اب خپل په کې و خو نه جوړ خو جوړ نه زیاتې خبرو کې آج بیرستر مر گیا یا آج بیرستر مر گیا دا وایي ستاسو د خپل مدار چې ایب نه دی پکې شف شف نه کوي صحیح دوی زنیم پکې زنه کو دهشتگردی دهشتگردی نے ایک خیرے کہی ہو کہ گیر والے کہی پٹکی والے کہی کبھی پٹکی کہی مذہبی کہی کہ لا مذہب ہے کہی صحیح ہاں کالج والے کہی ہو کہ مدرسے والے کہی داتا سو مذہبی دہشتگردی قانون کی پوری کرا دین خود بدنیت ہے کوئی راضی جتا سو گیری پسی کی گئی پٹکی پسی کی گئی ملا پسی کی گئی مدرسے پسی کی گئی مسجد پسی کی گئی کم ځای چې ستا پټکی ته او ګیری ته او مسجد او مدرسې ته خطرې ما پر غوسه وم شو ځکه چې مونږ مولیا چې دا خپل مشر مولا څنګه بي عزت کوي نو عوام دوره نه بي عزت کوي ځان پردو واچ ټیک ده چې کومه خبره مونږ ته پسې دو عوام پر زور نه کوي بي عزت کوي او ستا په دې مسجد او مدرسې او په ګیرا پټکی باندې چې حرف راځي نو دې ولاړ ورته ما جمعې پر دوی ما دې ته دې خورای به خو باندې جرګه دې مولیا نه پر ځان نه رسوا کوي نہ ہو درے تو سنا تین خود بندے تے کوئی راضی مون کرے دی مت دشت اللہ تعالی دے دی مت دشت کر دی ختم کی تاس کولا دی ہوئے اللہ تعالی دے دامن کو دین آباد کی چ ہر قسم بدن میں ختم کی قران کریم فرمائی جو ولو انہم مقام التوراۃ والانجیل وما انزل الیہم من ربہم لا قلو من فوقهم ومن تحت رجلهم اللہ تعالیٰ فرمائیو دو نصارا حکم دو تورات و انجیل نظام حکم نظام چی دوی تا اللہ طرف نراغلو کتائے حملی کڑوے نظم کی بدوی سرور کول آسمان بدوی بانی سپین زر راورو اللہ ہوئی ما پہ تنگے زکرہ ہستے چی دی تورات دی یوسو عبادت و مجموع گردولا و طور نظام تبلغنا انجیل دی یوسو رسمیات و مجموعه گردولا بطور نظام قبلونا مونگا و تام قرآن دا دا برکت کتاب کرنو درسی کتاب کرنو دا برکت ویچی مڑا ہوشی دا مور بڑی بلا بڑی طالبان مور رجم ختم کئی چا خدای کا کاو بخی کا کا چا تا خدای بخی کا کا نگر آنیو اگر خیر خدای قدم نکی خدای صحیح اس دفعہ کا کا تا پر دی قرآن بخی چی دی قرآن سر دولو مر دشمنی کو را دی انسان مقابلے کو اسې دا میډي ماوس بزنس موږ ورته پورتو کې لالو پتو وو زه ورته لالو پتو امریکایي کې ورته موږ میډي ماوس بزنس چې میډي ماوس ما سره میډي ماوس بزنس نه کې مال برازي نه پس پرانی ته تمو برازي او کولاو چې ګرو په کولاو چې برازي ځان به اشکارا کې چې تسې د مسلمان دی بوبن الله سره به دا لالو پتو نه کوي لالو پتو وانا سنیاس دې الله وکي هغه یې زموږ د صدر خوا کې یو سړی پورا باندې یو سړی کور بات کړو نه ما ته چې مور سره ته زمو کور ته راشي نه ما ځان سره په سلو طالبان په واسطه لوي ال تلام ها دوه مره باندې کوي نو ال تلام نو هغه وی چې مور سره دا خو نه به کور دې نه ختم پکې خره نه ما ورته چې ختم پکې ډیر خره نو خو ما ورته چې به کم ختم کې مختصر ختم کو تفصیلی ختم
یعنی سورۃ تغابن کو ہے کس طور قران کو ہے نہیں اگر یہ خبر کی کمی ہوگی تب نو وال سر پتہ پوری نہیں میں خبر کی کمی ہوگی میں ما ور دے خو کو کی دا تفصیل چھ طور قران ہے لیکن میں بس دیتا ہوں بھائی میں ما ور دے کو کی دو کسان کو نہ کی اگر ہم سر کسان بکار نہیں نو تو ورشے دی جماعتوں تا نور سو مولیاں طالبان یا نیکانو گورا اگر آوالا نو ایک آگا چھے روان شے ماں دے کہ استاز تا سو سٹت پت کے ہوئی زدر کسان گورا مونگا ردین کار پتت پت چکر دنیا کار تا مونگا حزم کرو وہ ردین کار دے کی بھی کیمہ اس بزنس کو خدا سر مخلص شاہ خدا سر مخلص شاہ خلوص فن ہے دلیل کمال صاحب فن خلوص فن ہے دلیل کمال صاحب فن مقام مرگ وہی ہے جہاں خلوص نہیں چہ کم کار کے اخلاص رے گوا کم اولائے اولائی اخلاص رے گوا کہ طالبی طالبی کم طالب در یونیورسٹی و در کالجی اخلاص رے گوا کہ دکاندار وایا کپ دفتر کی نو کرے دوکم قومی کی موز بزنس مکوا خلوص فن ہے دلیل کمال صاحب فن بلکہ ماں پہ تشریف کرو دی شہر باندے ماں اور تک اکھ ڈوڑکے بگئے میں اخلاص کر رہے ہیں کہ انبیاء سڑی تو فن نو ہوتے ہیں اکھ باجہ بگئے اکھ اخلاص بگئے چھو خرید ہے باگر آشی مانا بس سامنے غیب جابی اسی پر مندر باندے کنی اگر وہی سکے دے چھو دا ساسے ڈنگ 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 خلوص فن ہے دلیل کمال صاحب فن مقام مرگ وہی ہے جہاں خلوص نہیں تزان کے خلوص پیدا کا تو بیا گورا چھ اللہ تعالیٰ کارون سنگ گئی تو بیا گورا اللہ تعالیٰ کارون سنگ گئی نمو ترم رو عرض بکو استاس کے بلد کی چھ سوہیل ابن عمر اگر ٹوک رسول پاک تخو درد ذکر چھا لفظ رسول اللہ ہے نتاوک دا جبریل رابط اللہ برا دیخ پر پیغمبر دیر خیال ساتھ جدے خفنش